السلام علیکم دوستانو، راځئ نن باندې د مدینې زیارتونه کومه. مدینې منورې د نبی صلی الله علیه و آله وسلم خوږ ښار. راځئ زما سره مدینه منوره. تاسو کتلی شئ دا د مدینه منوره د مدینې منورې کوڅې. دا چې کوم دی جبل احد دی، د احد کم غر چې دی هغه دی. دا مخامخ تاسو ته ښکاري. دا مقام غزوه احد دی، کوم ځای کې چې غزوه شوې وه دا هغه ځای دی. دا د امیر حمزه رضی الله تعالی عنه قبر او د باقي شهدا قبرونه دي دلته کې دننه. دا چې کوم غار دی دا غار احد چې ورته وایي هغه غار دی. دا تاسو ته مخامخ ښکاري په نظر راځي. دا د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه باغ دی، کوم د کجورو باغ چې و. او دا د حضرت عثمان رضی الله عنه کوم کوی اغستی و هغه کوی و. دا مسجد قبلتین دی، کوم ځای کې چې قبله بدل شوې وه نبي صلی الله علیه وسلم مونځ کوه قبله بدل شوې وه. دا یو طرف ته قبله ده. تاسو ته ښکاري مخامخ هغه دروازه طرف چې کوم ده دا اولنۍ قبله وه. دا چې کوم دی دا مسجدې دي، اوه مسجدونه دي، هغه ځایونه دي کوم ځای کې چې غزوه خندق شوی و. دا غزوه خندق هغه اوه جوماتونه دي، دلته کې اوه جوماتونه موجود دي. دا چې کوم دی دا هغه ځای دی کوم ځای کې چې نبي صلی الله علیه وسلم غزوه خندق په موقع دغه کې خیمه لګولې وه دوران کې. مسجد ایوب انصاري رضی الله عنه کوم کور چې و دلته نبي صلی الله علیه وسلم خپله اوښه کېنولې وه، اوبه یې څښلې وې، دا هغه ځای دی. دا حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنه کور دی. دا چې کوم دی مسجد قبا دی، دلته کې 2 رکعته نفل چې وکړي عمره سعادت دی. دا هغه جومات دی مسجد قبا. دا دننه تاسو ته په نظر راځي. دلته 2 رکعته نفل قبول شوي عمرې ثواب لري. دا چې کوم دی دا غرس کوی دی، بیر غرس ورته وایي، دا غرس کوی دی. د دې په باره کې نبي صلی الله علیه وسلم فرمایلي چې دا د جنت کوی دی. او د دې په اوبو باندې نبي صلی الله علیه وسلم له غسل هم ورکړی شوی. دا هغه حضرت سلمان فارسي رضی الله عنه باغ دی. تاسو ته په نظر راځي ځینې کجورې پکې زړې دي، وچې شوي دي. حضرت سلمان فارسي رضی الله عنه باغ. دا مسجد بلال دی، دا په مدینه کې موجود دی. مسجد بلال. مسجد غمامه چې کوم دی دا په مدینه کې موجود دی. مسجد ابوبکر رضی الله تعالی عنه، دا مسجد علی رضی الله تعالی عنه دی. تاسو په نظر راځي دا جنت البقیع دی. جنت البقیع کومه مقبره چې ده. که ویډیو هم خوښه شوي خپلو ملګرو سره شیر کړئ او چینل ورسره سبسکرایب کړئ. جزاک الله خیر.